رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من اصابته فاقه که چاته لوږه ورسېدله څوک محتاج سو فانزلها بالناس او ده دغه خپله لوږه د خلکو سره شریکه کړله پر خلکو یې بوج واچاوه خلک یې په عذاب کړله د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي لم تسد فاقته د همیشه دپاره به د دا لوږه بنده نسي همیشه به دی وږئ همیشه به در بدروي ومن انزلها الله او که چا دغه لوږه دا خدای ته ورپېښ کړله چې خدایه ته خو ما وینې زه خو وږی سوم خدایه ته خو وینې چې زما اسباب ختم سوله خدایه ته خو ما وینې چې زه یوه روپۍ نه لرم د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه کسان چې دي الله تعالی جل جلاله به دوی ته غنا خامخا ورکوي دیو ته به الله پاک جل جلاله غنا ورکوي که چا خپل مسکنت ته الله سره شریک کړي د الله څخه یې غوښتنه وکړله الله پاک پر هر څه قادر دی او الله د هر چا په حاجت باندې تر هر چا ښه خبردار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته دا لار وښوله که چیرې تاسې محتاجان یاست تاسې مسکینان یاست نو تاسې د الله څخه خپل حاجت وغواړئ په ځان کې د سوال طبیعت مه پیدا کوئ په ځان کې سوالګر مه جوړوئ ثوبان رضی الله عنه د رسول الله یو صحابي دی هغه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایله چې څوک دی چې ماته د دې ضمانت راکړي چې څوک په سوال نه کوي زه به هغه ته د جنت ضمانت ورکوم سوال څونه بد کار سو فقال ثوبان انا ثوبان ویل ما ورته ویل زه د دې ضمانت در کوم چې زه به د هېچا څخه سوال نه کوم ثوبان رضی الله عنه د هېچا څخه هېڅ شی سوال هم نه کاوه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل یو بل صحابي ته وایي ابو ذر رضی الله عنه هغه وایي زه رسول الله راوغوښتلم راته یې ویل چې د چا څخه سوال ونه کړې که دې غمچنه د لاسه شوه سوه چې پر آس پورې دا په خپله ورکښته سره وایه ښه چاته مه وایه چې زما غمچنه راکړه چې د سوال سره عادت نه سي نو الله پاک جل جلاله دې زموږ ستاسې مسلمانانو کفایت په خپله باندې وکړي الله پاک جل جلاله دې مسلمانانو ته د حلال طریقې څخه پراخه رزق ورکړي او الله پاک دې مو نه کفارو ته محتاجه کوي نه دې الله پاک نورو انسانانو ته محتاجه کوي او الله پاک جل جلاله دې په موږ کې دغه ایماني غیرت را پیدا کړي چې خپله خواري وکړو حلاله طریقه باندې مزدوري وکړو په ځان باندې خولې راولو خدمت وکړو ملک ته به مو خدمت وي خپل اولاد ته به مو خدمت وي خپل کور ته به مو خدمت وي او د الله د رسول له طرفه څخه ملامت هم نه یو د انسانانو طرفه څخه ملامت هم نه یو As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything comes on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا الله الذي نعتز به جميعا الله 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 الله